पसप बड़की हो बगड़ी वड़ी जीना शीन बरी लावगीना शीन बरी लावगीना जरसांगा द पुख्तो पहाग उलसी संदरगाड़ के शमेरे लिशी चाचे द खपल जादूगर आवाज दलारे पटोला नड़े के शोहरत तरला सकड़े दे वरिनन द तग संदरगाड़ द हुकूमती चारवाको द गफलत दलासा पखेमो के पजवन तेरवलो मजबूर रहा जरसांगा कार सुमरा द गरीद सीमा पलमन के लोए शवे दा और खपल उमर द महलूनो पजे पखेमो के वखकड़े दे खुद दे बावजूद हम द संदरगाड़ जरसांगे प आवाज के हाग जादू पट दे چه پا کم دا طول نده پختانو پخر او یاد کوی ولی نن دیر دا افسوس خبر دادا چه دا صدارتی ایوادونو او دا ملکی او بحرنی غط و غط و شخصیات و ایوادونو او سندونو باوجود دا دا صدارتی ایوادیاب تا سندرغال پا دیش لیده دا خیمو که پا جون تیرورو مجبور دا سینر چرمیر ما تا دا وار را کرده دا پس غلام ایسا خان نواب شریف دا واډونه ما ته را کړي دي زه په دو څه وکړم زه په دا واډونه څه وکړم واډونه ډېر دي زما د غور څوک نه شته په دا واډونه کباړ کې خرکې که څه وکړه دا واډونه ما ته څه کوي د خیبر پښتونخوا حکومت خو د قومیت او د پښتو ژبې د ترقې ډېرې دعوې کوي ولې بلخوا د دوی دغه دعوې صرف تر نارو پورې پاتې کیږي سندرغاړې درڅانګه د کال 2010 په خونړي سیلابونو کې هم ډیره اوده پلې شوه خو د دې باوجود هم د دې صوبایي مشرانو او د پښتو او د پښتنو د مشرې دعوه کوونکو په دې هر څه سترګې پټې کړې دي تر څنګ یې د دې هر څه باوجود خپل دغه پنی سفر جاري ساتلی دی د خپلو پښتنو دپاره ما خپل ځان قرباني ورکړی ده کلر دی کبر دی ما ته ځایونه ډېر ما ته نه زه د خپلې پښتنې خاورو ته ځم پاکستان خاوره زه غټوم پاکستان ما سر کسر کئی کنر کو ما دی پاکستان دی پختنو رونو دی پختنو که وامی دی که سرکار دا کسوک دی پچکی ما خپلا پختنو بندی لاسی خیدا اونن سبا پختنو ما سر سو کرل زپده تا زون می